अस्सलाम वालेकुम dear student तौर पता है चेमुंग दा क्लास 9 मैथ्स चालू करे दे चाहे की जमंगा फर्स्ट नंबर चैप्टर दे मैट्रिक्स बारे के और दागे लेक्चर नंबर 1 मंगा स्टडी करो चे मैट्रिक्स दा वही और दागे डिफिनेशन करो और यो टाइप ऑफ मम दागे स्टडी करो नन बमंगा दा मैट्रिक्स के दे वेम टाइप स्टडी करो चे आगे कॉलम मैट्रिक्स दा वही a matrix which has just and only one column in it is called a column matrix. और सीधा से किस मैट्रिक्स से बाकी के सिर्फ और सिर्फ वो सारा just only column भी सिर्फ यो column भी नौदा से किस मैट्रिक्स तमंग वही column matrix. और सो एग्जांपल देता सो हो रहे एग्जांपल 1 के ताऊ सिक्के 1 और 2 मागस तरी नौता सिक्के column से दवायु चाहा मंग सरा vertically running कई दा सिक्के दा वर्टिकली रनिंग दे और बदे के सिर्फ मुंग सरा यो कॉलम दे नो दा से किस मैट्रिक्स से बाकी के सिर्फ ताऊ सरा यो कॉलम में आगे तमंग वही कॉलम मैट्रिक्स दा शान एग्जांपल 2 तासो गोरे ए बी सी मंगा गस्तरी नो दे के ताऊ सिक्के दी के सिर्फ यो कॉलम दे सही शो दे के सिर्फ यो कॉलम रागली न दा से किस मैट्रिक्स तमंग सोयु कॉलम मैट्रिक्स दा शान एग्जांपल 3 के ताऊ सिर्फ यो कॉलम रागली दे और आगे की चिकम दे 135 ताऊ दरकड़ी दे नो दा से किस मैट्रिक्स से बाकी के सिर्फ ताऊ सरा यो कॉलम भी आगे तमंग वही कॉलम मैट्रिक्स उस पागे की नंबर ऑफ रो चिकम दी अगर डिफरेंट की दिशी मतलब तो नंबर ऑफ रो योम की दिशी ध्वम की दिशी ड्रीम की दिशी ऐसा जमंग सरकार निश्तरी और जमंग सब देश सरकार दिशी पदी की द नंबर ऑफ रो सुम रदी नो दा दे कॉलम मैट्रिक्स हागा मैट्रिक्स पागे की तो सरसरप यो कॉलम राशि नो दा से किस मैट्रिक्स तमंग सवायु कॉलम मैट्रिक्स वायु और थर्ड नंबर चिकम दे जमंग आगे दे स्क्वायर मैट्रिक्स से दवाई definition दी गई a matrix in which number of row and column are equal is called a square matrix. और दस के इसमें matrix हो चे बाकी कितनी सारा number of rows चिकम दी और number of column दामंग सारा equal राशि नो दस के इसमें matrix हो मंग सवाई square matrix तो आयु बस example तो गोरे example में और कर दे LMNP नो ताऊ सिक्के फर्स्ट पदे के ताऊ सिक्के number of rows चे अगर ताऊ द M ने denote कवे और horizontally running कई नो मतलब दाशो number of row यो 1 show 2 दे के ताऊ सारा number of row चिकम दी 2 दी और पमंगा column चिक्को चे अगर vertically running कई नो चेक के दाशो 1 और दाशो 2 नो ताऊ सिक्के the order ताऊ सिक्के order मंग द M cross N नज़ा हिरो सही शो M cross N M ताऊ 2 दी और N M ताऊ 2 दी मतलब दी चिकम दे मैट्रिक्स order ताऊ सर सेम दे कि दो कॉलम दी और दो पे किसी दी रोगानी दी नदा से किस मैट्रिक्स से बाकी की नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम ताऊ सर इक्वल भी नदा से किस मैट्रिक्स तमंग वायु स्क्वायर मैट्रिक्स दा शान एग्जांपल 2 ताऊ सो गोरे 2 4 5 6 देकिन ताऊ सर नंबर ऑफ रोज चिकम दी अगर 2 दी और नंबर ऑफ कॉलम पके हम 2 दी तो दे ऑर्डर चिकम दे दा हम सेम दे 2 क्रॉस 2 राजी नो दा से किस मैट्रिक्स दे तो मंगा वील शो स्क्वायर मैट्रिक्स ओस दा 1 चिकम दे 1 दे की तो सिक्के दे की सिर्फ यो रो दा और यो कॉलम दे सही शो यो रो दा यो कॉलम दे दा से किस मैट्रिक्स से बाकी की तो सिर्फ यो एलिमेंट्स रागली भी का मैट्रिक्स की एंट्रीज भी अगर सिर्फ यो हुई नो दाम यो स्पेशल केस थिंग सर द स्क्वायर मैट्रिक्स जका चिदी के मंगा वील शो चिदी के 1 रो दा 1 कॉलम दे सही शो नो 1 रो 1 कॉलम 1 क्रॉस 1 दी ऑर्डर शो नो ऑर्डर दे सेम शो नो दास किस मैट्रिक्स तो मंगा स्क्वायर मैट्रिक्स वील शो सही शो और नेक्स्ट चिकम दे सर आगे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स हो rectangular matrix is a matrix whose number of rows and number of column are not equal is called rectangular matrix. और दास के इसमें मैट्रिक्स चिपागे के मुसरा नंबर ऑफ रोज अगर इक्वल नहीं विद नंबर ऑफ कॉलम नो दास के इसमें मैट्रिक्स तो मुसवा यू रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स तो आयु और फर्स्ट नंबर एग्जांपल बजे तासु के अगर ए बी सी डी ई एफ दा एग्जांपल में और कड़ी तासु के फर्स्ट बमु पदी की नंबर ऑफ रोज मालूम हो चगमंग हॉरिजॉन्टली रनिंग को नो चेक के नंबर ऑफ रोज 1 और दाशु 2 रो मुसरा 2 और कॉलम चेक के 1 2 और 3 देख कॉलम मुसरा 3 दी नो दी ऑर्डर मुसरा 2 क्रॉस 3 नो मतलब सोचो चिदे के मुसरा द नंबर ऑफ रोज चिकम दे द इक्वल दी द नंबर ऑफ कॉलम सही शो नदा से किस मैट्रिक्स दम सवायु रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स दा शान बल एग्जांपल तासो गोरे चिदे के नंबर ऑफ रोज मुसरा 2 4 6 यो नंबर ऑफ रोज दा 7 8 9 दा द्वेम रोदा मुसरा और कॉलम चेक के 1 2 3 दे भाई कॉलम दी नदी ऑर्डर मुसरा दी 2 क्रॉस 3 नो चेक के दास के इसमें मैट्रिक्स चाहे नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम कोई के बराबर नहीं भी नो दास के इसमें मैट्रिक्स तम सभी लिखो रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स होता है लिखो सही शो अच्छा जी ददीना पस से कम दिमाग सरा टाइप नंबर 5 टी जीरो मैट्रिक्स आल नल मैट्रिक्स और जीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स दास दवाई और डेफिनेशन तो वो एनी मैट्रिक्स ऑफ व्हिच ऑल द एलिमेंट्स या एंट्रीज are equal to 0 is said to be a zero matrix or null matrix.
اوس داسې قسمه میټرکس چې هغه کې موږ سره آل الیمنټس چې کوم دي کوم په میټرکس کې چې دنه کوم الیمنټس دي صحیح شو دا الیمنټس یادې دا 0 0 دي ته موږ الیمنټس هم ویلی شو او انټری وته هم ویلی شو صحیح شو الیمنټس آر انټریز نو تاسو ته وایي چې په یو میټرکس کې الیمنټس یا انټریز هغه ټوټل چې کوم دي ایکوال وي 0 ته چې مطلب څومره به کې وي هغه ټول 0 برابر وي نو داسې قسمه میټرکس چې کوم دی هغه ته موږ وایو 0 میټرکس آر نل میټرکس ام سی کیوز کې اکثر راځي چې 0 میټرکس آر آلسو کالډ واټ میټرکس نو نل میټرکس صحیح شو د ام سی کیوز لپاره مین پوینټ یاد ساتئ دا غي نه پس چې کوم دی د دې اډر هم تاسو ویلی شئ چې مطلب د دې میټرکس اډر چې کوم دی هغه 2x2 دی د دې چې کوم دی 2x3 دی او د دې څه دی 3x1 صحیح شو دا د اډر هم تاسو ویلی شئ اوس چیک کې تاسو دا 0 میټرکس چې کوم دی دا مونږه د دې ډینوشن چې کوم دی امونږ دې تاسو کو مطلب 0 میټرکس چې کوم دی هغه ډینوټ کیږي د 0 داسې قسمه میټرکس فار ایگزامپل د تاسو ته چې دا یو میټرکس دا 1 میټرکس د دې اډر ماته وایا نو تاسو فرست چیک کړئ دی رو چیک کې 2 دی پکې کالم پکې هم 2 دی نو مطلب د دې اډر تاسو ویلی شئ 2x2 equal to تاسو دا میټرکس هم لیکلی شئ صحیح شو شد مطلب د دې اډر دار د ډینوټ کیږي د 0 میټرکس صحیح شو او هر یو 0 میټرکس تاسو سره سکیلر میټرکس دا هم نشي کېدی دا مین پوینټس دی بدایي د دې نه پس چې کوم دی هغه د ډایګنل میټرکس ته وایي اسکوير میټرکس ضروری خبره پکې ده ها اسکوير میټرکس چې ډایګنل میټرکس په همیشه تاسو سره سکوير میټرکس وي in which all elements are 0 except the diagonal elements is known as diagonal matrix اوس یو داسې قسمه میټرکس چې باغې کې د ډایګنل الیمنټس نه علاوه ټول الیمنټس تاسو سره یا انټریز تاسو سره 0 وي داسې قسمه میټرکس موږ څه وایو ډایګنل میټرکس وایو فرست نمبر एग्जांपल ته وګورئ ا چې کوم دا 2004 نو تاسو کې ډایګنل څه دی فرست دا چیک کې ډایګنل وایي چې تاسو کوم میټرکس درکړي دا غي د لیفت ټاپ نه بچالګي دا زما ټاپ شو او دا تاسو بر رائټ باټم درکړئ نو دا تاسو رائټ باټم نو دا 2 او 4 دا تاسو ډایګنل الیمنټس دي صحیح شو او دې ته موږ مین ډایګنل هم ویل شو مین ډایګنل ار پرنسپل ډایګنل هم دې ویل شي صحیح شو پرنسپل ډایګنل دې ته هم ویل کی نو پېښه داسې قسمه میټرکس چې داغه په ډایګنل باندې تاسو سره نمبر وی د 0 نه علاوه نمبر یادوم هغه به تاسو سره وی او نور ټول انټریز یا الیمنټس کوم دي هغه به 0 وي نو داسې قسمه میټرکس موږ وایي شو ډایګنل میټرکس صحیح شو او د دې نه پس راځي سکیلر میټرکس او سکیلر میټرکس ته وایي اسکوير میټرکس د دې لپاره ضروري د سکوير میټرکس سکوير میټرکس एग्जांपल څه کړه کوم چې دلته چې تاسو سره اډر چې کوم دي 2x2 دي نو موږ سکوير میټرک ډیفاین کړو کنه چې دا غي نمبر اف روز او نمبر اف کالم چې کوم دي هغه تاسو سره ایکوال وي صحیح شو هغه د موږ ویل شو سکوير میټرکس ویل شو نو دلته چې دا 3x3 میټرکس دی نو مطلب دلته کې موږ سره نمبر اف روز او نمبر اف کالم چې کوم دي ایکوال دي ځکه موږ وایي په ډیفینیشن کې چې دا سکوير میټرکس اخلي دا شان دلته چې سکیلر میټرکس کوم تاسو ته وایي چې دا سکوير میټرکس اخلي نو داسې قسمه میټرکس سکوير میټرکس in which all the element lying on the main diagonal a main diagonal د تموي چې main diagonal څه دوی دا 2 او 4 دا main diagonal دي نو تاسو ته وایي چې په main diagonal باندې تاسو رقم elements دي of the matrix are equal هغه به equal وي and the remaining elements of the main diagonal are 0 او دا غینه علاوه چې کوم remaining elements دي هغه ټوټل تاسو سره 0 وي اوس چې تاسو example 1 کې 1001 ما غشتري نو تاسو کې په مین ډایګنل باندې دا تاسو مین ډایګنل دی الیمنټس کوم دي یو شان دي څنګه دي یو شان دي 1 1 ناغلي دي او دا غینه علاوه چې کوم نمبر دي تاسو راغ 0 دي نو دا څه قسمه میټرکس تاسو ویل شو سکیلر میټرکس ویل شو دا شان دلته چې په مین ډایګنل باندې تاسو 7 7 دي صحیح شو او دا غینه علاوه چې کوم دي تاسو سره ټول 0 دي نو دا څه قسمه میټرکس دا غي په مین ډایګنل باندې الیمنټس وی خو څه الیمنټس ایکوال الیمنټس او دا غینه علاوه چې نو ټوټل څومره نمبرز یا الیمنټس راغی کی هغه 0 تاسو سره راځي صحیح شو نو دا څه قسمه میټرکس موږ ویل شو سکیلر میټرکس اوس هر یو سکیلر میټرکس چې کوم دي هغه موږ سره ډایګنل میټرکس کې دي شي او دا ډایګنل میټرکس موږ ډیفینیشن کوو کنه چې دا څه قسمه میټرکس دا غي په ډایګنل باندې څه الیمنټ وي دا نه وایو چې ایکوال به وي ایکوال به نه وي بس موږ وایو چې دا څه قسمه میټرکس دا غي په ډایګنل باندې موږ سره څه الیمنټ وي هغه ته موږ وایو ډایګنل میټرکس او سکیلر میټرکس موږ دا وایو چې دا غي په الیمنټس کې با मतलब मेन डायगोनल की एलिमेंट्स कम दी अगर बस सेम वी न तो उससे कहते हैं कि मेन डायगोनल एलिमेंट्स अगर टोटल सेम दी 7 7 दे न मग जे कवाय चे स्केलर मैट्रिक्स तमंग डायगोनल मैट्रिक्स वेल इशू जका चे दा उससे के देता तो डायगोनल मैट्रिक्स वेल इशू जका बस मेन डायगोनल बन एलिमेंट्स तक ना बस सही शुदा डायगोनल मैट्रिक्स हो और डायगोनल मैट्रिक्स तो स्केलर मैट्रिक्स नि शेवेली वाली चे डायगोनल मैट्रिक्स के तो सर कम मेन डायगोनल एलिमेंट्स दी देख वाचे के लको दा मा डायगोनल एलिमेंट दगवा गस्तो मैट्रिक्स जेम चे दा स्केलर मैट्रिक्स से के न दी
نه دلته کې دا سکیلر میټرکس نشي کېدی ولی تاسو کې په مین ډایګنل الیمنټس باندې چې کوم تاسو سره انټریز دي یا الیمنټس دي هغه ټوټل چې کوم دي ډیفرنٹ دي نو دغه په ډیفرنس دای ساته یا تاسو ساته اکثر ام سی کیوز کې تاسو نه تاسو کېږي چې سکیلر میټرکس از ا ډایګنل میټرکس مطلب یو سکیلر میټرکس تاسو سره ډایګنل میټرکس کې دي شي خو یو ډایګنل میټرکس تاسو سره سکیلر کې دي شي کنه نو دې جواب تاسو ورکوي چې نه دین پس 8 نمبر ټایپ چې کوم دی زمونږه میټرکس دی هغه دی آیډنټیټي میټرکس آیډنټیټي میټرکس څه دی وایي a square matrix in which all elements on its main diagonal are ones whereas all other elements are zero definition دی کوي چې یو داسې قسمه میټرکس کوم یو میټرکس سکوير میټرکس چې هغه کې په مین ډایګنل باندې چې کوم الیمنټس دي هغه به 1 وي صحیح شو مین ډایګنل تاسو پیژنئ کنه دا مین ډایګنل یادئ دا مین ډایګنل باندې چې کوم الیمنټس دي دا به برابر د 1 وي او د دې نه علاوه چې څومره تاسو سره الیمنټس راځي تاسو د انټریز هم ویلی شي هغه به د 0 برابر وي نو دا څه قسمه میټرکس موږ څه ویلی شو آیډنټیټي میټرکس ته موږ ویلی شو تاسو دلته چې کې په دلته په مین ډایګنل باندې چې کوم دی ټوټل تاسو سره 1 دی او دا غي نه علاوه چې څومره الیمنټس دي هغه چې کوم دی 0 دی نو دا څه قسمه میټرکس دا غي په مین ډایګنل باندې 1 1 وی او دا غي نه علاوه چې څومره نمبر دی پکې هغه تاسو سره 0 وي نو دې ته موږ ویلی شو آیډنټیټي میټرکس د دې تاسو آرډر ویلی شي 2 × 2 ویلی شي ځکه 2 رو دی پکې او 2 کالم دی دا شامل دي کې تاسو ویلی شي 3 × 3 ولی 3 روز دی پکې او 3 پکې کالمز دي او دا موږ ډینوټ کوو د آی نه فار ایگزامپل دا میټرکس اندر لیک تاسو لیکلی شي چې I1 تاسو لیکلی شي دا شان دي ته I2 لیکلی شي نو مطلب آیډنټیټي میټرکس څنګه دی موږ ډینوټ کوو دا آی نه اوس دینه پس 9 نمبر ټایپ چې کوم دي زمونږه هغه دی سایمټریک میټرکس symmetric matrix څه ته وایي a square matrix ضروری خبره ده چې square matrix ته وي A is said to be symmetric if the transpose of A denoted by AT is again equal to A simply تاسو دا څه ویلی شي چې تاسو سره یو میټرکس A given وي او په هغه A میټرکس باندې تاسو ترانسپوز واخلې او هغه ترانسپوز والا میټرکس واپس ایکوال شي دا اوریجنل میټرکس چې کوم تاسو A غشتې دي نو دا چې قسمه میټرکس د موږ ویل شو سایمټریک میټرکس صحیح شو اوس ترانسپوز څه ته وایي ترانسپوز ایگزامپل دلته در کوم فار ایگزامپل A تاسو سره یو میټرکس دی 1 2 3 4 نو ترانسپوز موږ دې ته وایو چې موږ به رو چې کوم دی دا کالم ته چینج کو او کالم به رو ته چینج کو دا تاسو ویل شي یا رو تاسو کالم ته چینج کې یا کالم چې کوم دی تاسو رو ته چینج کې صحیح شو فار ایگزامپل تاسو چې دی A میټرکس تاسو ترانسپوز واخلې نو A ترانسپوز بدل تاسو سره برابر شي زه دا رو چې کوم دا کالم ته چینج کوم دا بشي 1 2 او دا رو چې کوم دا دام کالم ته چینج کوم دا بشي 3 4 نو دا څنګه دا یو میټرکس